د نړۍ په تاریخ کې ځینې شخصیات داسې تیر سوي دي چې د هغو ذکر چې دی د نړۍ د تاریخ پر پاڼو باندې د ظالم په توګه د کبرجن او متکبر په توګه سوی دی. باچعانو دولت یې ډېر صوبیانو هر کار کړی دی تر دغه حاله پورې چې د نعوذ بالله د خدای دعوې کړي دي. په دې کې مې فرعون یادولی سو، شداد یادولی سو، ډېر غټ خلک چې بیا د خپل دولت او باچۍ په غرور کې ډېر متکبر سوي وو. خو د هغو ژوند او انجام هم بیا داسې دی چې بس عبرت پکښې دی، الله تعالی د عبرت ځای پکې ایښی دی ور روانو خلکو ته. نو نن شداد در سره متعارفه کومه. شداد یو سړی و، ویل کېږي چې دا 900 کاله عمر درلود. دی د ده د پلار نوم عاد وی، د هغه د پلار نوم هوس وی، د هغه د پلار نوم ارم وی، د هغه د پلار نوم سام وی. او سام چې وی دا نو ښکاره خبره ده چې د نوح علیه السلام زوی و. کله چې پر قوم باندې د نوح علیه السلام عذاب تیر سوی و، نو 200 کاله پس دغه د شداد زمانه راځي. دا خلک دومره سرکشه سوي وو چې په دغه زمانه کې بیا په خپل د الله تعالی په ایسته په نورو عبادتونو باندې په نورو ځایونو باندې لاس لګولی و، خپل عبادت بې کاوی. نو هغه د شرک کار یې شروع کړی و. په دو کې د کله چې ویل کېږي چې د عاد دوه زویانو، یو شداد نومېدی یو شدید نومېدی. مصر شدید وی، نو د شدید باچایي وله. کله چې شدید مړ سو نو شداد باچا سو. تاسو به په دې خبر یاست چې شداد چې دی دا په جنت جوړولو باندې مشهوره دی. د ده ذکر چې دی په تفاسیرو کې علماو داسې راوړی دی چې سړی حیرانوي. هغه اسرائیلي روایات چې دی هغه خو نو بیا ډېرې خبرې ورسره تړي. خو بهرحال دا سړی چې وویل کېږي د ورور له مرګه پس پوره باچۍ ده ته په لاس ورله. دا د ده باچۍ سي ده. دا بیا د امان شاوخوا سیمې او د هند ځینې سیمې، دغه رنګه د ایران ځینې سیمې هم وایي د ده تر لاس لاندې وي. تر دغه حاله لیکل سوي دي چې د زهاک نومي باچا چې په ایران کې و، ګسه دا د ده خوریی و. و دې ته یې هم ویلي وو چې سره او سپین به ټول ما ته راکوې، زما په کار دي دا خښتې را جوړوه. نو دا د ده د جنت دپاره، د جوړېدو دپاره دا سره او سپین په کار و. ډېر باچان یې په دې باندې د ځان ماتیت کړي وو، ځینې وېرېدل. په زور کې ډېر زورور و، په دولت کې ډېر مادر ټول متکبر و. د ده جنت څنګه و پر دې به جلا ناسته کو. دا سړی چې و دا شداد، نو دغه چې کله نبي چې و هود علیه السلام و دغه قوم ته راولېږل سوی دا قوم عاد ته، نو تفاسیرو لیکلي دي چې د عاد په نامه هم دوه کامونه دي. نو عاد اولا چې دی دغه کام دی، اولنی کام و چې دا دغه شداد پکې پیدا سوی و. نو دا هغه اولنی کام ته چې هود علیه السلام رالی، نو هغه خپل تبلیغ ورته وکړي، دعوت یې ورکړي چې تاسو دا شرک پرېږداستئ. تر تاسو له مخه د نوح علیه السلام کام چې و دا ټول غرق سوی و، هغه هم دغه کارونه کول. خو کام هغسې سرکش و، خبره یې نه منله. نو کله چې ویل کېږي دا سړی شداد چې دی دا له هود علیه السلام سره مکالمه کوي، نو شداد ته ویل سوي و چې ته چې کوم کارونه کوې دا ستا د شان مطابق نه دي. ته بنده یې او ته نعوذ بالله دعوې داسې کوې د خدای دعوې کوې، دا پرېږده. د یو خدای عبادت ته راواوړه او دا متکبر حیثیت چې دی دا ختم کا. نو ده ورته ویلي وو چې زما سره خو هر څه شته، زه نو نعوذ بالله د بل چا عبادت څه کوم، هغه به ماته چیش راکړي. نو هود علیه السلام دغه ورته ویلي وو چې تا ته به جنت درکړي، په هغه جنت کې به دا شان وي. نو دغه د جنت ذکر چې دی دا اورېدلی و ده. بیا نو ده دا ته سوچ ورلوېدلی و چې زه به خپل جنت جوړ کړم، دا ستا خدای چې ما ته نعوذ بالله په عبادت باندې راکوي هغه به زه دلې جوړ کړم، نو زه هغه جنت څه کوم. نو بیا یوه دغه جنت ته ملا تړلې وه. که چیرې تاسو قرآن پاک ووایاستئ نو په سورة الفجر کې دا کیسه راغلې ده چې ارم ذات العماد تورې راوړل سوی دي. نو ډېرو علماو چې دي دا ذات العماد الله تعالی و موږ ته دا وایي چې تاسو به دغه قوم باندې چورت ووایاستئ چې دا سول سه. یو خو دا قوم چې و دا دومره غټ قد یې و چې د دغه قد په اړه باندې هم محققین چې دي، مفسرین چې دي، بېلابېلې رایې لري. نو د قرآن پاک په دغه آیتونو کې د درس دا دی چې تاسو عبرت واخی. دا لوی لوی خلک، دا کبرجن خلک، ارم ذات العماد، یعنی ډېر علماو لیکلي دي چې د دوی قدونه چې و دا وستنیو تسیو پیلر
نن سبا دونی جگ جگ خلق زینی وای چې نه دا ذات لما دغه خلق چې غلو شارونه د پاغه زمانہ کې جوړ کړی او غرونه تراشل او لوی لوی جگستنی به درولې په دا واج ورته ویل سی وی اوس که موږ زینی تفاسیر وګورو نو د هر سړي دغه رایا ده الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات الاماد التي لم يخلق مثلها في البلاد قران پاک په خپل وای چې التي لم يخلق دارنګ کوم بیا ما پر نړۍ بل څوک نه پیدا کړی په هغه زمانہ کې نو ځین خلګو لیکلی دی چې دا د دوی کدونې چې لښ پښ غزه زخه تر سورلس غزه پوری یو سړی اندازه وکي نو دلته چې قران وای د دوی رنګ بیا په وطن کې بل څوک نه نو تفسیرونو د دې بیلابیل تشریحات وړاندې کړی دي مولانا شفیع صاحب په معرف القرآن کې وایي ارم ذات الاماد چې دی دا د ارم عاد عطف بیان دی یا بدل شکل دی له دې څخه دوې قبیلې په هغه زمانه کې ورته منصوبې وې چې عاد اولا اما چې درتول اولنی د عاد قبیله دا ورته ویل سوي نو ځکه په دې باندې دا خبره راغلې ده اهلک عاد الاولا بل ځایم راغلی دي نو دغه کام ته ویل سوي دي ذات الاماد په باره کې وایي چې اماد د عمود جمع ده او ستنۍ ته ویل کیږي ستون نو ځکه دا هغه خلکو ته ویل کېدل چې دا کارونه کول ده په جنت کې خو نوم د ډېر ستنۍ درولې وې زر زر ستنۍ به د یوه بلډینګ د یوه محل د پاره وې نو دا هغه ته اشاره ده لیاګر سره دغه کام ته اشاره ده چې دا لوی لوی ځینې علما بیا وایي چې دا هغه جګ خلکو ته اشاره ده چې دوی ډېر جګ ول د ستنۍ په شان جګ ول مولانا قاضي ثناء الله پانیپتی تفسیر مظهری کې هم دغه خبره کوي اول وایي چې دا هغه خلکو دا وای اماد چې دی یا ارم چې دی دا هغه قوم ته ویل سوی دی چې ډېر جګو د ارم په نامه وای یو شارو دا په دمشق کې دغه شارو نو د سکندریه په زمانه کې ذات الاماد ودخت ویل کېدی په دې کې د دې مطلب دا چې الله تعالی دغه قوم هلاک کړیو تبا کړیو په عذاب باندې نو ارم ذات الاماد هغه خلکو ته ویل سیو نو بیا د التي لم يخلق مثلها في البلاد باندې دغه خبره کړې ده چې دا د ارم صفت دی هغه ارم قبیله ته ویل کېسوی دي چې هغه د ده په نیکهګانو کې راتلو د شداد نو یا دا ښار ته ویل سوی و چې دا دوی آباد کړی و یا دا قوم ګرد قوم ته ویل سوی پر دې باندې بیلابیلې رایې دي دا تفسیر مظهري دی تاسو پخپله په دا دولسم ټوکې کتلی سي یو له ما سره د تفسیر جلالین شرح پرته ده هغه هم دغه خبره کوي د تفسیر کمالین په نامه ده هغه هم وایي چې دا دغه خبره روانه ده عاد ارم ارم عاد ایک شخص کا نام ہے جس کی طرف اس کی نسل کی نسبت کرتے ہوئے قوم عاد کو کہا جاتا ہے حضرت ہود علیہ السلام اس قوم کی طرف مابوس ہوئے نو دا رنگ بیا دغه شی اهلک عاد الاولا پاغه خبره کی چې ارم بم یو سړی و چې د عاد ل نکګانو زخو او دغه شار دوی په خپل نک په نامه باندې جوړ کړی و نو بیا اختلاف را روان دی دغه رنگ دا خبره از موږ 2.5 کال مخکې یو مراد علی صاحبزاده په تفسیر سیر کې په پښتو باندې کړی ده دا تفسیر یې لیکلی و نو هغه وایي ذات الاماد هسې کوم چې خاوندان د کامتونو لویو داسې چې و کامت د سړي 400 ګزه اندازه وکړي التي لم یخلق هغه قبیله چې نه وه پیدا سوې مثلها په مثل د دوی په اوږدوالي کې فل بلاد په ښارونو کې دا هم دغه خبره کوي نو دا دغه رنګه له افغانستانه څخه چې د علماو په اشتراک باندې یو تفسیر چاپ سوی و قرآن مجید تفسیر چې پښتو هغه هم دغه خبره کړې ده تاسو هغه هم کتلی سئ ارم په معنا دغه رنګه اخلي ذات الاماد یعنی ستنې یې ودرولې او لوی لوی عمارتونه یې جوړ کړل یا یې مطلب دا دی چې ډېر په سیر و سیاحت مشغول و او په لویو زیکګیو ډېر لوی لوی کښدیو یا خیمو کې دا اوسېدل ویدرولې د ځینو په نیز ذات الاماد څخه مراد هغه اوږده قومونه یا لوی قدمونه او جګې ونې یا لوی کدونه او جګې ونې دي او نور لوړ شیان دي چې په تشبیه سره ویلی سي نو غرض دا چې دا ډېر جګ خلک و ډېر لوی لوی خلک و دا د جنت په اړه بیا وروسته در سره غږیږم نو دغه سړي دا خپل جنت چې دی دا فایل کوي نو په قرآن کې دا کیسه راغلې ده چې دا ما تباه کړل ختم کړل نو دا ویل اوس نو اندازه وکړي د
شدا دغه جنت چې دی دا دغه زمانه د غټ غټ معماران را وغوښتل و یو سړی به وټاکلی هغه تر اجارت یا تر سایه یا تر لاس لاندې به سل کسه معمارانو او سل غټ خلک د خپل دربار به د وټاکل نو د هر سړي تر لاس به سل مستریان لاندې و دا کار پیل سو نو دا داسې جنت یا محل د جوړ کوي چې دیولونه د سرو زرو د خښتو څخه وو او دننه هره خونه چې وه دا هم دغه رنګه جوړه کړل سوه او دا خلک چې وو دا دومره لوی لوی قد کامتونه درلودل نو دا بلډینګونه هم ښه غټ به درول دا ستینۍ چې ورته وایي دا عماد چې ورته وایي دا ځکه ورته وایي چې دوی په هر بلډینګ کې دغه پلران چې درول دا به د سرو زرو له خښتو جوړ ول ځکه د له هره چا څخه دا خښتې غوښتې ډېر خلک وایي وایي کله چې د شداد و د عاد کیسې سړی و چا ته کوي و دا اوس نسلونو ته نو داسې ورته ښکاره کېږي چې دا هسې یو کیسې دي دا به څنګه وي او ما درته وویل دا دونی ثبوتونه مه ځکه درکړل چې دا خلک تیر شوي دي او اوس به تاسو پر دا یوټیوب باندې سرچ هم کوای شئ چې د دوی دغه د سر کومه ایریا چې پیدا شي دا نو د انسان د دا اوسني بدن پوره برابر یعنی شپږ اووه فوټو د دوی صرف سر و نور بدن بیا سونو نو هغه بیا له شپږو ګزو تر دولس پورې بیا سړی منی هم غټ هم دي نو دا رنګه دا سړی دا کایل کار پیل کوي دا جنت یې جوړاوی له سرو سپینو زخه ویالې پکې وبهولې د پویو د شیدو د جواهرات به پکې بهیدل دا محلونه چې و دا تیار سو نو دا ځینو تفسیرونو لیکلي دي چې دولس کاله یې واخیستو ځینې تفسیرونو لیکلي دي چې د دې جنت پر جوړېدو باندې درې سوه کاله ولګېدل ځینې وایي چې پنځه سوه کاله ولګېدل پنځه سوه کاله کې شیدا دا لوړه کړې وه چې پوره تیار نه شي زه به نه ورننوځم په هغه زمانه کې چې د ده په باچۍ کې کومې ښایسته نجونې وې دا یې ګردې ورننستې په دا جنت باندې نو کله چې ده ته حال ورغی چې جنت تیار دی را روانږه نو بیا دی له خپل خلکو سره له خپلو وزیرانو سره را روان سو د دې جنت پر خوا اوس نو چې دی جنت ته را رسیږي وایي د یوې شپې مزل یا ورته پاتو ستړی سو پړاوې وکړي نو دالته د ده روح قبض سو د ده عمر نه سوه کالو ما درته ویلي نو چې په درې سوه پنځه سوه کاله کې د ده جنت تیارېږي دا له دولس کلونو څخه بیلابیل روایات نو پر دې باندې څه کوو چې غږیږي سونې وخت یې اخیستلی خو تیار سو دا کار چې کله تیار سو نو کم عزت و دولت او شهرت دا چې د ده په برخه و نو دا یې ټول تر پښو لاندې یو روایت دا دی چې د ده تر مخ داسې وسۍ تره سوه چې دی پر آس سپور وي دا وسۍ شکر چې و دا د سرو زرو غه ورته معلوم سو ده به د خپلو ملګرو لشکر ته وویل چې تاسې ودرئ زه دا وسۍ ونیسم دا شکر یې سله د سرو زرو دي نو کله چې دی په وسۍ پسې ورسېږي هغه عزرائیل علیه السلام نو بیا د ده و د هغه چې کومه مباحثه ده دا هم په اسرائیلي روایاتو کې کرتبي راوړې ده نو وایي چې دا دور ټول چې زه ملک الموت یم او تا ډېر غټه لویي کړې ده تا د خدای همسري کړې ده نعوذ بالله نو زه اوس تا روح قبض کوم دی ورته وایي ماته دونی مولت راکړه چې زه خپل جنت ته ننوځم نو هغه وایي دا نسي کېدی یو روایت بیا دا دی چې دی دا خپل جنت په دروازه کې لیانۍ ننوتی پښه لیانۍ ور اخیستې له آسه نه یې راکښته سوی یوه پښه داسې راواړئ یوه یې لا په رکاب کې وي اسرائیل ورته ولاړې دی و خلکو ته وایي چې دا څه ناوله ده سړی دی دا خو زما په باچۍ کې ما بل وخت نه دی لیدلی نو هغه ورته وایي چې زه اسرائیل یم یا ملک الموت یم ستا روح قبض کوم دی سوال ورته کوي دا هم په روایاتو کې شته چې ما به دا جنت ته ورپرېږده زه بیا وګورم بیا چې ته څه کوې هغه ورته د دې اجازت نشته نو بیا د دغه جنت په دروازه کې د ده روح قبض سوی و دا جنت یې نه وی لیدلی ځینې وایي چې ګرد سره بس جله جنت ته ننوځي د ده روح قبض سوی و دا بحث و مباحثه و مکالمه ګرد سره شته نه دا رنګه روایت خو نشته زه درته وایم چې ډیرو کتابونو راوړي دي غرض دا چې دا سړی چې دی جنت یې ونه لیدی دا شداد مړ سو نو بیا د ده پر قوم باندې بیا الله تعالی یو عذاب هم نازل کړي ویل کېږي چې دلته بیا جبرائیل السلام لویه ناره کړې وه دا نور پاته لشکر چې وله دا نارې زه غرق سوی وو وروسته دا قوم دونې سرکشه سوی وو چې بیا پر دا قومونو خو بیا زه جلا درته غږېږم چې کوم قوم الله تعالی په قرآن کې په کومه تباهي باندې علاقه کړې دي نو اووه شپې اته ورځې پر دوی باندې هوا چلېدلې وه دا سګ او زول چې موږ ورته وایو دا یې راوړې وه نو دا د دوی چې کوم بلډینګونو اووه شپې اته ورځې دا میټر په ساینسي پیمانه درښیم چې پر یوې علاقه باندې په دغه سپیډ باندې هوا وچلېږي نو دا سونې سګ کوړه کوي نو چې د دوی څونې بلډینګونو دا ګر تر دا سګه لاندې سو او چې دا زړې زړې
ماړی خلق پیدا کوي کیندنی کوي نو دا تر ریګستانونو لاندې پیدا کیږي سو فوټه کښته دي نو دا غرق سوی غرض دا دی چې دا شداد چې دی دا خپل جنت یې ونه لیدی دغه روایت هم سته وایي له اسرائیل السلام څخه الله تعالی پوښتنه کړې وه چې تا یې وخت پر چا زړه سوی دی د روح په قبض کولو کې ده ورته ویلي زما پر دوو کسانو زړه سوی دی یو دغه نن چې ما د ده روح قبض کوي دا جنت یې جوړ کړي دا دونې خواري یې وکښه وی نه لیدی او یو وخت ستا حکم سوی و چې په ځنګله کې یا په دریاب کې یو ښځې زوی پیدا شو تا و ما ته څو سیکنډه پس وویل چې دا روی قبض کړه هغه کوچني باندې ما ډېر زړه وسو په هغه ځنګله و په هغه دریاب کې پاته سو چې دا به څه کوي دا نو الله تعالی ورته وایي چې دا دواړه ځای تا پورې وسړي زړه سوی دی هغه د ځنګله کوچنی دخه شداد بیا ځینې جوړ سو چې له ما سره همسري کوله غرض دا روایتونه هم شته خو شداد په خپل تاریخ کې دغه رنګه سړی یادیږي چې د په نړۍ باندې د ده کم جنت جوړ کړی و هغه یې ونه لیدی دارنګه دا و شعرونو ته هم ننوتی دي و ادب ته هم ننوتی دي ډېر خلک وایي چې ته ګس ماڼۍ جوړه کړې د جنت غوندې یم شاعران ورته ویلي چې وبې نه وینې نو دنیا یو عارضي کور دی د ده جنت څنګه و بیا دا جنت پر کومه علاقه و پر کومه سیمه باندې د دغه د سرور کونین صلی الله علیه وسلم په لاس باندې پیشنګویي سوې وه چې څوک بې ویني نو دا ټول بیا په کتابونو کې دي دا به په بله ناست کې درسره شریک کړم.